کو چې د پیښور او خواش علاقو کې دا وخت د زلزلې سختې جټکې محسوسېږي تاسو دا وخت په خپل سکرین بډې باندې کتی شئ چې د پیښور او خواش علاقو کې د زلزلې سخت جټکې محسوسېږي تاسو دا وخت کتی شئ چې د پیښور او خواش علاقو کې د زلزلې سختې جټکې روانې دي دا وخت د پیښور او خواش علاقو کې د خیبر پختونخوا په مختلفو سیمو کې د زلزلې سختې جټکې روانې دي